علمتنا إنك أنت العليم الحكيم نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله مولانا العظيم درس شريف واحد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد لما عزت من دم شرانو آدران ارونو دوستان پتے رجمہ کی میں پدے آیا در تا بیان شورو کرو آرانا چاہتا پوست کرو دا تپوس پر سلسلہ کی میں بیان شورو تپوس تو چی مسلمانان دی وقت کے دار چانا دیر دی شمیری ریر دی پیسہ وار سارا دیر دا آو خام اشیاء وار سارا دیر دی معدنیات دیر دی محلی و خوئے اہم دی آو دا دی باوجود پریشان دی کہ غم دی کہ تکلیف دی کہ مصیبت دی کہ جنگ دینا دا مسلمان پا کور کے کافر پا مزو کے دے وہ مسلمان پریشان دے دا والے نمار تا پا دے زمن کی دا صورت گئے رہا دا یو عالم خوب لی دلے وہ مادا طویل ہو چاہ دا پریشانی محسوس ہو لہ وہ دے پریشان ہے کیوں دشم حضرت ابو بکر صدیق میں خوب کیوں لے رضی اللہ تعالیٰ ویدا چسر میں پریشانی ودا میں اغتا پخلی ہوئے پخوب کی کلا خوب دا سے ٹک پٹک وی اگر آتا ہوئی مسلمانان اخبر کتاب پر ایک پدے عمل نکی زکا والتا کول کول آبے آتا ہوئی ٹول کتاب کھلیا خبرانا او ضروری دا پا یو رکوٹی صورتم کامل شروع کی خدا پاک با عزت دور کی ماوی کم صورت ناغرات دا قلحو بیان کر صورت اخلاص چی پا دی صورت عملو کی بے با خدا عزت دور کی نوی خوب نچی را پاسی دا سوچ میں کہو چی پا دی صورت کسی دی نو دی که دا خدا دری صفت بیان شیوی دی کہ مسلمان قوم کے دادری صفت ارانا دے دا خدے دا صفتون نمونہ جوڑا شوا مخدے پاک با عزت ورکش نو دی صورت مبارک کے دا خدے دری صفت بیان شوی دے کہ مسلمانانو کے دادری صفت ارانا دی با خدے کامیاب کی اول اللہ واحد خدے یو دے نو چکا میں پوری مسلمانان یو شوینی دی بوال تکول چکا میں پوری مسلمانان یو دی دا جہان پا قومون اٹول غالب یو حکومت دیو یو خبر ہے بید بشو بیم غالب اس دی بو پنزوس جوڑ شو ٹوٹے ٹوٹے نو وہ پنزوس ستاکت ہے بیم که قانون یووه خبر یووه سیاست یووه
دین یو غیرت یو نہ بیا ہم کامیاب. مسلمانان حاکمان دی وح کے صرف تخپل کرسو پہ فکر کی کہ شخصی حکومت نہ دے کہ جمہوری ہر یو وہی چیز پکڑ سے کہ نہ مما تدار حاصل اجتماعی فکر نہ ٹول ملت فکر نہ مسلمانان دا عزت فکر نہ مسلمانان دا غلبی فکر نہیں دخپل دیو سور دو دا پیسو دا بنگلی جوڑو دا فکر نہ خود غرض حاکمان دیا ہو. مسلمانانو کی دادا فرقو تقسیم دا ہر ملک دا رواج دے چکم ملک یا مذہب عام مذہب بھی پاغی حکومت روانی نور تازادی بھی پاغی اخبل دیرہ کی اخبل کار کئی دے ملک دا اہل سنت والجماعت مذہب راغلے دے دا مذہب حنفی منگا چی پکم مذہب مسلمانانو عالمانو صوفیاء کرامو مجاہدینو مذہب حنفی و دا اہل سنت پر شکل لا رسول ہے چی دا غالب وی دل تدائی حکمرانی وی نور فرقی چی بھی بھی دی ہندوانو سیگی سکانو سیگی قادیانانو سیگی مرزایانو سیگی اخپلو دیرو کی داری عمل وی مل چاہتے ہیں تکلیف نوی انو انتشار و افتراف بنا ہے. یو ایران کی دا شیعگان اخپلو حکومت نداری صدر شیعہ وزیر شیعہ یو وزیر اہل سنت نشتا وکی سرد ہے چی اہل سنت 33% دیلت دا یو فوج سربراہ مشر شیعہ نا علاو نسات نو نگر پڑشتا نو بلسشتا زمان داروانا ما شورا دیکھا ما تا چاہی دا والی دا دے پھر خواریت جوڑی گی مائی دا دے حکومت دا وجہ نہ جوڑی گی دیکھا برسر اقتدار قوت خدا رہی دے چیاغی یو دبا چولی چی باس یو مذہب دے یو قانون دے کئی دے خپلو ڈالو کی خلق انتشار بنو انتشار خودتوی دا وجہ نہ دے جمہوریت بنم باندے قدل تچا دا خدے دعوی اکڑا سل موردانے پیدا کی کہ جارہ دروغ دا پیغمبر دعوی کرو ان دوسر و موریدان پیدا کی آج بے سوک سو گئی نور حکومتوں کی دا صورت حال دا دلتا نو اتحاد یوانے دا بنیادی دا کامیابی یولارا چی قوم متحدنی حکومتون متحدنی سیاست متحدنی نوال تا کول بخوری مسلمانان ذکر ذلیلی دی ویم اللہ سما خدای چاہتا جتنا لرے خدای پار سے پورا دے خدای پاک پا اس خبر کی پا اس حال کی چاہتا اس قسم جتنا لرے نہ پیغمبر تا محتاج دے نہ ولی تا محتاج دے نہ عالم تا محتاج دے نہ بادشاہ تا نہ گدا تا ستور اگر پیدا کردے دی مر اگر پیدا کردے دی اسمان اگر پیدا کردے دی باران غوار ہے ہر صدا پہ اختیار کی دے دقا شاہ مسلمانانو کی دے سمدیت مانا را بے پرواشو پخپل عرص جوڑ کر نبیہ بیزد مندی وارو وارو حکومتو نا دے کافران عرص جوڑ کر دے ومندی جوڑ کر دے لیکن دا سے بادشان کم دی چاہی سر اجتماعی فکر دے دخپل و کرسو دو یو سور دو جن فکر ما یو ذل یو وزیر آزم تاوی اس نده ما ستان محکم وزیران دا غلو و غلا و لطب امرزی یو رسل نو دا سکارو که چه خلق دی پا دعا آیات کی دا مسلمان آن دا پا پیتر دعا که و مای پتش دعا خونه کی چرتا ڈوڑے را پارا چاہت با کرے را چی جماعت کی کینم ڈوڑے بغوارم چی خدای ڈوڑے را کی دبان پچ دا پارے داویلی وادنو کو مخدعا بکن
د پټی د پاره خو دا نه دی ویلی نه کار به وکړې بیا به دعا کې تخم به واچوې په ځمکه کې اوبه به ساز کې واده به وکړې بیا دعا کړه خدایه بچی را کې خدایه دانې نه کې نو کار دې نه کې تشه دعا باندې کې نو بیا مې ورته وی حضرت معاویه صاحب بادشاہ شو په اتفاق د مسلمانانو حسنین هم ورسره بیعت وکړه دا یو یهودی فتنه وه چې مینځ کې د دوی جګړې راوسته یو شیطان عبدالله ابن سبا یهودی بعضو جګړو شاته طاغوتي طاقتونه ولاړ وي خفیه جنسه دا قومونه و جنګ هیڅوک نه خبر چې دا کوم ده ما هغه وخت کې خفیه جنسه لکه اوس هم د یهودیانو په لاس کې یهود پخوانی شرارتي قوم نو د عمر صاحب زمانه کې یو یهودی ځان مسلمان کړ د یمن نه راغی نو د هغه هپناټیزم زده و مسمریزم دا عمل تنوین دا سړی متاثره کړ شاعر و د بلا بچې وظیف دا عملیات چې دي که نه دا پیران چې بازې کوي د دې د شریعت سره تعلق نه هغه هندوم کولی شي سکم کولی شي عیسایم کولی هغه وظیفې پخې کړي پخې کړي منتر داسې چوپ کې خلق پر آمات شي شریعت ته مخیران کې خلق پر آمات شي نو دا د هغه هپناټیزم نزدی نو یهودیانو کې دغه شی ډېر او د سحر دا کار نو بیا دا لوی داستان دی خو داسې جګړې پکې راوتې عمر صاحب زمانه کې اسلام خورېده وې د دې خو مقابله خو مونږ په توره نه شو کولی راشه د دوستۍ په نوم یې خراب کړ نو د عمر صاحب دومره دباو چې هغه سر نه شو چتولی یارېده حضرت عثمان صاحب لږ حلیم تبا د هغه زمانه کې فتنه شروع کړه هغه پکې شهید شو قومونه پکې وجنګېد نو حضرت معاویه صاحب 47 هجری کې اتفاقی بادشاہ شو ټول مسلمانان یو شو ناغ حضرت عائشه تحت لکانو په مدینه کې اوسېده او دې په شام کې او دمشق وی ما ته څه نصیحت راولېږه ناغې ورته خط راولېږه وی که هغه لوی خدای خوشحالول غواړي یو خدای نو د قوم د خوشحالېدو پروا مه لره د قوم د زړونو مالی خدای دی ته خدای خوشحاله که چې څه قانون د خدای هغه جاري که ضرور به پسې وخرئ غله او ډاکفان خو د خدای دین نه غواړي او که دا وی چې زه قوم خوشحاله کوم قوم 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 پارټي پارټي قوم نو قوم به هم خوشحاله نه شي او هغه لوی خدای به هم خفه پاتې شي نو ته د هغه لوی خدای خیال سره نو دې خلکو ته هغه اجتماعي ذهن او فکر نه نو بس نقصان واسي نو دوی سمدیت نه لري په خپلو خپو ولاړ نه لري په خپلو خپو ولاړ کې مصنوعات داخل دي قانون داخل دي ژبه داخله ده تهذیب او معاشره داخله ده اوس پورې زمونږ ژبه خپله لانه ده ما تاسو ته ویلي وکړه دا زمونږ شیخان هم اوس ده د ودونو دعوتنامې په انګرېزۍ کې لیکي یه زناو دا خو د خفیه طاغوتي طاقتونو کوشش دی چې د اسلام او د اسلام ژبه او معاشره ختم شي ټیک ته په ذهنو کې دنیا چین زمونږ نه رستو آزاد شوی دی یو کال هر څه یې خپلې ژبې ته راواړل زمونږ نه زیات ترقي یافته دی هر قوم په خپله ژبه کې ترقي کوي جرمني کې خپله ژبه روس کې خپله ژبه ما ورته وي ایران فارسي ده د چا پروا نه لري یهودیانو یو زړه ژبه وه عبراني اسرائیل په ټوله دنیا کې اسرائیل کې صرف هغه زړه ژبه ده اسرائیلي او د هیچا پروا نه لري د خالي د روزې چوټي کوي په دنیا کې اړو خالي روزې شته نه انگریزان اتوار کئی مسلمانان جمعہ کئی یہودیان خالی کئی ندوار جہان سردار وئی خدای منگ لحکل روز راکنے را جمعہ یہودیان زمون نرست دی و عیسائیان زمون نرست دی جسرے غخپل روز پری دی
او دبل پٹے ایران پر خوی سرائی دا غی بس عزتی دا قومونو پنا درک زلیلہ بھائی نی اقتصاد خراب دے نی سے عذر جو کر رہے نو دمونگ دے اتوار چھوٹی دے تک انگریزان پا دے خوش آلے سے انگریزی مجبہ نا اس دا کوشش دے پر اتاس چی دا ورو دا اول انگریزی شروع شی یا سنا ورو وزیرانو خپل قوم بلے براما که اردو پی ونے نکا خپل جبہ ختمول غار چی مونگ ترقیب گو نو دا اگوار دا قوم دا غلامولو دا قوم دا بیدین کولو دا قوم پا پل قوم که دا ننستو لاری دی اگا وزیران دی چی اگی اجزانان دا دین ننی خبر چی سر ایخ پل پیغمبر نا پیجنی دا پیغمبر دین نا پیجنی تعذیب نا پیجنی ما بکتا کارو اگر نمانگا سمدیت راکی نگر آگر بخپل اخپونی والا پا اس کے سوال گریو پا جبا کی پا چوٹے کی پا قانون کی پا مان قسم دا اخبارات سڑی گوری دا لک دے غواشو دا خز دے غواشو دا دل دے غواشو ٹول دا قتل ہو دے غواشو سے اسمرا دا پولیش چنگا پوستو نا زیاد شو وہ جرائم زیادی گی دکا سزا نشتا قسم دے دیل شری سزا اور کہ یو چالک تختولی یا خز دے تختولی دا پیسو دا پا اولا رویز ورم کا بیان بسو کیونگی دا حضور زمانہ کی یو سیڈی دا خپل دا پلار خود سر نکاح تڑ لے نبو اگر چی خبر چو فوج عمر پس وروڑے گا دو سر روڑے مالا سر تے پرے کے چی روڑے چی بے سوک دا مور سر نکاح انو تڑے یو ات منافق مسلم منافقان مسلمانان مدینہ کی اسے دا بی پا مونگ یار دا ہوا ناسا پرال دا مونگ دا خوش کی خلقیو حضور پاک و خان سر ایدل وی خزال توسی گے اگر او خان و پی میں دا دا استسخا دا مارا چا علاج دکا ہے اگر زناور چی خوشو آل تکی اشپان دا مسلمانان و اگر خادمان اگر اون بجر اللہ سنے تی پریک او خان اوز غلو حضور پاک چی خبر شوار پسی یو شل نفر ہو لے گا شلو خانو اور تو سڑی وینیو میرے ہوئے وی لاسو خپی تیرا دو بدل پری کے اور سترگو کی چطوی سنگا اگش پنو مسلمانانو لسکڑو اگوار سراو کی سترگو کی والا ازغی منڈلی پتی طریقے وجل وی گرم سکونا بے بسوکو کی مددی پی خور نو صدر نو زیو تخت دم را تاوان نو رے والی تاوان صدا نشتا با تو زوان که یا سو کسا چه بی سو گوگی جرائم خوب نرمه نم بندی گی آخو مجرم لسزا ور کزه که مجرم لسزا ور کول معاشره سر احسان کول لی آخو مجرم تپری خودل دا پا معاشره ظلم کول لی غل سری وا آخو دا ایسد قابل نده دسنگه یا مسلمان بچی زان سر تڑلی ده چه مالا پنزل اکر روپے روئے دادا رحم قابل نوے لاس پیتی پریکے اولا اوڑے زورن کے جب بے سب دے سے کرو نو جرائم خو پس ازا ختمے گے انگریزانو انگریزانو پا قانون ختمے دے نو دا امریکی نا زیاد جرائم پا مخدز مکی نشت چه زان تا دیر تحذیب محذب بوئی و کالجو ندی و سکولو ندی نو من کی سمدیت نا دیر آگر درم دا خدای صفت تی لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوان احد خدای چا سر جنسی علاقه نلری رشته نسبی نلری چه سوک سبایی نفرتو نپیدا که دا پختون دی دا عربی دی دا پختون دی دا پنجابی دی دا افغانی دی دا پاکستانی دی دا اسلام رشته غرزون یا خو سبایی تقسیم دا پیجندو دا پاره دا انتظام دا پاره آیا دا نفرت ذریعہ او دا جدائے ذریعہ
آپ آگے فخر کر داد اسلام نہ خلاف یوزل پس آب کے رام کوئی نے اوپر اور کسی اختلاف دے پیداشی یو صحابی بل لتا اور ابل پلر کی وہ دیو آواز کہ یا مہاجرون رو رسے گئے اور دے بل میں یا انسوار رو رسے گئے نبی کریم ایدا سوئی سے چل لے وی دغا شاند دو کسانو جگڑا شو پقار شو وی دعوها فینها منتنا دا بدبویا دا قومیت چگه لرکے وی عبد دعو الجاہلیت بی انا بے ناس فرکم دا جاہلیت چگه موالی حسلہ موجود ہے نو دا نفرت سے علی کسی پختن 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 سے شیده ملکی فتح کرن دنیا فتح کرن فارسی بان پنجابی سو پنجابی کانفرنس و سو پختون کانفرنس دا قومی نفرتونا او صوبائی تعصبونا پیدا کئی چدا دا مسلمانان و غلبی قوت ختمائی بے پختون کی مسور ڈلی دا چکزے دے دا کاکر دے دا ممن دے دا خلیل دے دا یوسف زے دے دا محمد زے دے دا بسو کیوں دے گئے او پیو کی بیا دا شاخل دے دا ننداب دے دا ملا دے دا جولا دے دا خان دے دا سید دے دا بسو کیوں دے گئے کہ دا دروازہ دے کلا اکڑا خود نفرتونو دروازہ دے کلا اکڑا نا امیشہ دا قومونو یووال جدا آیا پاکی دا رازی پا فکر رازی زمون اخیرہ یا وقت چی موسر زمون خدای منی اغا زمون دا سر گل لے چی سوک موسر رسول منی نو اغا زمون دا سر گل لے چی سوک موسر حج منی و دا اسلام طول احکامات منی کہ اغا چین کیو سیگی و کپا عربو کیو سیگی او چی کور کی در سر او سیگی اد دہری مزاجی اغا خدای نمانی اغا زمون رول لے نو دا صوبائی نفرتونا دا دیس دا دین دا پارا لوی زرر دے نو چی دا خبر مویسو پور نی ختم کرے تا سبا وال تکول خورے اسی او سوالو در تمہیں سوال ویلو خو جواب ندر تنو کی شیر موخ قرآن شریف باندے عمل کنکو خو منوی خو منو زکا چی سری قرآن شریف نمانی اخو کافر دے یہودیانے نمانی انگریزانے نمانی اندوانے نمانی ناغی تا خودے سنوئی او منتوئی منگے اگر کا عمل کی کمزور ہو منوئی الحمدللہ نوچے سوک پہ نا عمل کی انہی منی اگر تا خودے سنوئی ناوالے راس پہ کیسا دایان نہ رہے دا خدا پاک دا بیان دے چی دا مسلمان قوم دا بہترین امت ما پیدا کرے دے او دے میں دا قومون دا ہدایت تا پارا پیدا کرے دے با قومون تا عقیدہ و عمال و اخلاق خائے دے دا قومون سردار دے دا خدا نیاز بین مخلوق تے ورا غورا مخلوق چی سکارو کی خدای پی خپکی انورو تسنو ایلا دا دی داس مثال دی معاشرہ کی لکا کورکو سکی چی وار جنگ کئی ستازوی می پردی وارم بی جنگ کئی نو خیار سڑے پردی وڑو کی نوی ویسا میں کار دی خپل وڑو کی نیو سا پیڑا و باسی نو دا وی پدی و جنن چی دا خپل بدی شی دا وی پدی چی تو خو زمان خپل دا عالم زی دا ملا زی تو ولی وانے کینگا دو دری غزارتی باسی او پردی تا سنوی دا مسلمانان دا خدا خوخ مخلوق تے اولیاء دی نو دی جی چی روانیو کی نو سپیر دی خوری اری تلا سنوی دا مسلمان دا سے مثال دے لکا مخ اور دا کافر دا سے مثال دے لکا چیترا پا مخ چی دا خروزی لاری خراش کیس نسوار پا گیر کیون قلی نو خلقی پا گرم و بو وینزی او پا سابونی وینزی او پا تولیه او چی او چیترا کچا پا نسوار او کی خونه
یا په ګندزه کې خوره نا غسو په ګرم او بو په صابون نو وینځي په تولیو پاکي خو زه چې په پس بګه راکا مسلمان د قشان د ټول جهان لپاره مخ دی نو په دې مخ چې لږ داغ ولګي نو بدې ښکاري نو دا صفی کوشش پکې نه رہی او دا بل چیته نه ده په چې د تورو به څه تور شي نه هغې ته ناسته نه د مسلمان داسې مثال دی لکه وړوکې مجرم د چرګ چرګوړې غل یا پوډری د جومات نه چې سپلی پټې کړي یا ټوټې وباسي یا بلف نو د کلي خلک یې م ووایي چې څوک یې ونیسي سپی یې م ووایي تانېدار هم په یو سهولت یې ووایي او قې خوش کړي او د کافر داسې مثال دی لکه د بډبېرې بدماش چې لس سړي وجلي لوی لوی بریتې پرېښې دې که حکومت ونیسي نو د کلي خلک ورپسې الاله نه شي ویلی سپی یې نه وایي تانېدار یې نه وایي کرسۍ په جیل کې په تاڼه کې په کرسۍ ناست او د کور نه وله ډوډۍ ځي او خان بابا هم ورته تانېدار هم ورته خان بابا وایي او ملک صاحب وایي دا ولې دا راز پکې څه دی ولې د چرګ چرګوړي دا یا د ټوټو یا د بلف دا غل دا غنه لوی مجرم دی څه چې دې خوار وار خوري او دا لس کسان یې چې وجلي دي دا بریتو دیوال نه خوري په دې هم چرته سوچ کړی دی چې چرګې چرګوړي غل وال خوري په تاڼه کې او دا بدماش سړی وال نه خوري راز پکې دا دی چې تاڼېدار هم وایي دا وړوکي مجرم دا زما د تاڼې پورې تعلق دی د ده خو یو ورځ به نیسم یا به یو شپېته روپۍ جرم کوم دې های کورټ ته نه ځي سپریم کورټ ته نه ځي د ده کیس معمولي دی او ما سره به حل کېږي ما هغه پې خپل سړیتوب والا برابر کړي او دا لوی قاتل چې نو تاڼېدار وایي د ده کیس خطرناک دی دې زما د اختیار نه بار دی مخکې یو عدالت را روان دی های کورټ یا سپریم کورټ دې به هغې ته ځي یا به عمري قید کېږي یا به پانسي کېږي نو هغه ته څه نه وایي دغه شان کافران لوی مجرمان دي ځکه چې سړی خدای نه مني هغه ذات چې دا ټول جهان یې پیدا کړی دی او سر نه تر خپو پورې ته د هغه په احساناتو کې ګیرې سترګې چا درکړي دي غوږونه چا در هغه نه مني نو ته لوی مجرم یې او مسلمان دا هر څه مني خو د نسواري په شان وړوکې مجرم دی نو دې په دې دنیا کې وال خوري دا دنیا تاڼه ده د مسلمان لپاره جیل دی الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر نو دې په دې دنیا کې وال ټکول آخرت والا خدای صافی او کافر ته څه نه وایي دا د قرآن شریف بیان ایحسبون انما نمتعهم من مال و بنین و سارعون فی الخیرات بل لا یشعرون د خلکو دا خیال دی چې زه چاله مال و دولت ورکم بنگلې ورکم موټرې او هغو ورکم دا ورسره زه احسان کوم نه دې نور هم نیسم ځکه دې نور هم ناشکری وکړي نو دې د هغه لوی بغاوت په جرم کې آخرت کې به د ده فیصله کېږي نو مسلمان باندې ځکه ته کني مسلمان زمونږ د عقیده ده که د ټول جهان کافران ناجمه شي نو د مسلمان یو ویښته ته نه رسي الحمدلله دا هم ایمان دی خو مسلمانان چې کومه کمزوري کوي دا کمزوری نتیجه دوی په دنیا کې ویني کافر ته څه نه وایي هغه دربار نه شړلی شوی دی هغه سره به رستو ګوري نو خدای پاک دی په مونږ رحم وکړي چې قوم کې یووالی راشي قوم کې خودداری راشي هم په قانون کې هم په ژبه کې هم په چوټۍ کې هم په معاشره او فخر وکړي په خپلو څیزونو او قوم نه دا صوبایي نفرتونه او لسانی نفرتونه دا ختم شي نو خدای پاک به دوی عزت ورکړي خدای دې زمونږ او ستاسو ټولو عزت وکړي یو جماعت جوړه ووایي جماعت تنګ وه خو دوه صفه وروستو کړی شو اړومبې ځای خالي پاتې شو
جماعت دا نفع دا پارا پاکی دکانونا جوڑولی شو او جوڑولی شو جماعت نبار شی خود جماعت مکارا او آمدن بے دا جماعت ما دا خلق چه کلمت شاوت بوی دا سکوتا برکی دار آگلی دا پزعیف و حادیثو کس خام خاص سنت نری دا اجتماع گانو عرض ہے کچھ اجتماعی که دین خرول مقصدی دا حضور پاک طریقی نو کل خمرا اگر خرافات بدعات شرکیات خرائی نو بیخ خمرا نو زمان دا زوی نم ربحات خان ده ربحات ستا وی ریحان دا خویست مانا ندا امجد خان والا که دا امجد مانا دا عزت خان ریحات خان و ریحات سے لفظ نده نشتا دا محمل لفظ ده بے مانا دا تایمم دا طریقه دا یوز البزمکی للا سنر اخلاس که نو مخبا پی مسا که دینو لاسو نر اخلاس که نو لیچی با پی ماسا که تا سنگولو پرو امیت باور سرکی چی امام گیر لندهی مند ور پسی کی خدا عمل خطا دا تسبیحات چی وی نو دا سنت و نفس وای دا سبحان اللہ سبحان چی کم فرض و نفس سنت وی کنا نو سنت و درجه زیادتا دا ناول سنت و نظام فارغ که بے ذکر ہوگی آج سنت نی فرض و پس انو خیر دیکھا ہے با جنازی مانزی کی فضور دعا نشتا جنازی منز خوب پپٹا دے کرامات دا اولیاء پہ اختیار کی نی سوالو کی خودی تا خودی دا غی و کرامت سرگن دی کالا بغیر سوال خودی سرگن دی داسی سکنشی ویلی چه خامخواب داسی کار کی تکتا چه یو خاص درجه را دادوار جان و سردار وی ای رب باشا سمعبر لو احلف بالله لابر رهو دا خدای داسی کل بندگانم شتا چه دا قسم و خوری چه دا کار با داسی کی دما دا قسمی نخدای دا غا قسم خرابی نه دا دا نازول مقام ده اگه تا عام خلق نرسی چا لکره ده چا مولا نمیم لکره نم لکه خوچرگان که پارمی او که ده وطنی داروا ده ناغی لکلی چه ده پارمی چرخ خوراک خنه ده دکه چه ده وینه خوری ده وطنی سه خوری وطنی خو پا دیران گردی و ده ماشمان و دسمات خوری پا ده نه ده اصیز حقیقت بدلیش مانزن پس مطالعه سنگه را دیکی سه شریف آبندی خونش دا خود صحت قواعد داری چه مازیگر وقتی لک چکر و آیا سار وقتی او آنگا وقتی مطالعه کوا چه در دوڑه نیو گنتر لو تیرشی اصحابی کن نجوم دا حدیث بایی پر خو مجموعه صحابه کرام عمل نبنوزی که یو صحابی او عمل کردی او بل مخالف کردی من بیچ عالمان کم لراج ترجیح ورکی اغیی پسید ستاو زمان دا کار ننگ بره چاوی باند خلق پر سر باند لاز کی دی نو که دا عملیات پر شکلی که یو دم دی زپی سر باند دم چم نو ٹک دا حکو سنتی گنی یا عبادت گنی نو دانشت بیت بیدات جوڑی گی نو صحابو کرام کردی دی نو حضور پاک کردی اسی سو کئی لکه ده وظیفه پا شکر
یار زماں غاف ہوگی گی زماں صرف ہوگی گی اور دم پزانا چاہیے دم کی سے پابندی نشتا خسنت نری اور نہ عبادت چاوی او سڑی سر از لین دین کو ما ترستو پتہ ہو لگ رہا چی خواب دیانے رہے خیر دی لین دین ہر کافر سر کولش خو پا دین ایما ہو رہا خطا دینے کی اوڑا پا خرازا غشتل سنگ روا دی یعنی اوڑا پا اوڑو دا ضرورت دی دانے پا دانو اوڑا پا اوڑو ڈوڑے پا ڈوڑے دا زنانا سر کئی با ڈوڑے روا لیویز با ڈوڑے درکن پیالے کی تیچے راوالی زبا چے درکن او اوڑتی راوالی سیر بے اوڑا سیر ورکی خیر دے چاوی زمان لار حرام کارو بارکی ہمون ٹول ڈوڑے خورو اوز ما تبلیغ کی وقت دیر کرده ما دا حرام نا توبوخ کرده نا پلار دی خالص حرام خودیتا ہوئی چی دا دمو کار که شرام خرسه دا سنیما و مالی کی او کنا کاروبار که شک شبا دارن دا دارچا کاروبار که شک شبا رازی نو خیر دی خورد اوڑه اوز که یو خوچی حرامی قطیوی لکه سودی کاروبار دی ٹھوڑ نور پیسی ور سر نشتی یا غل دی کل کاروبار پغلا روان ناغن بیزان جدا کن او آسی پا شک بانده من جدا کن چاوی دولو والا مشین دولو نمزدوری دی نو دا خوخ ندا شریعت که خوخ ندا او که جگڑا پاکی جوڑا نشن بسلی دی خور کل پیسی دی که دانه پی اوڑا که پیسی ورک هر مزدوری که دا حکم دی چه ده مزدوره نه ده مزدور مزدوری نه دی شل گیده ده غنم و ریبل نو شلم گیده مالا یا ده بل ده گیده نه مالا دیکی ده دوکه رازی چه اگه شلم گیده و تا سر پک پکی بند کردی او ده کئی پکی وگی طول اگه کی تدلی جوارو تکول که نو ده جوارو نه با مزدوری نه لی ده پیسوالا که لو کوه نو بس پتی والا وی ده بزه پشلو پی لو کو ٹک تا خوشلما گیڑے غشتل غوا خبرنا دیکھیں دوکا رازی اٹھا گرا سو چاویز تلاوت کم پر آوانو پا دار اور سجدہ تلاوت پا کی رازی نو کہ یو آیات بار بار وے او مجلس نی بدل شوے یو سجدہ کافی را او کہ مجلس بدل شو یا آیتون بدلی نو بیا بدا هر آیات پشمیر سجده که خیر دی پا آقا وقت که ضروری نه درستو که تول قرآن شریف کسوان لسجده دی نو چه قرآن شریف ختم کسوان لسجده پا یو زلو کن بدغان رو اخلاس بازا ما حواله غلط آور کرده دا زمون مسلک که دار چی سلی نصبا سنت پا دیشی که نا چی جمع ولا رای نو سنت مکاوه نو بی چی نور روخی جی که بی زمون مذب داره چی دا فرض و دا جمع نفس دا سبا پا مانزه که علاوه دا قضامون نبل سنگی که نفل سنت دا بنده نو چی نور روخی جی بی که چاوی دا سوالگر چی رازی تانا سا غواری دام خودی را لیگلی شتی که شک نیسته چی عرص دا خودی دی او پا دی دا خو ما تا نده مانو تا سوائل مرا تا چی گورا که ضرورت من دینو ٹک تا امداد بر سراو کا او که دی پیشه دا لکه دا گادا گران چی پا دی سڑکنو الاری ناغیل موار کا لکه دا دا بی خونده امداد دی بے بخل اخبل کارنکی اندائی تا بناستی نو چی دادی معلومی چی دا گدا گردے پیشا دا بے ورسلا مور کام باور کولو بے گناہ دا خیرات زکاة فرکول شرم
دغلا چاوي د جنين من نور العين خده سنگه ده تيك ده نور العين هم سيده نور العينين هم سيده قرة العين قرة العينين عينين استرغو تو نور العين ده استرغو نور نور العينين ده دبار استرغو نور رانا نو كلور ده خوخي ده غنم ولا كيرا سبا دي پاكي نشت کچا د خدای د نم نه علاوه په بل څه قسم وخوړه نو مجرم دی خو بل څه بغیر د خدای د خدای د صفات نه په بل شي قسم نشته په جماعت قسم نشته په قبله قسم نشته په پیر بابا قسم نشته په خلاص قسم نشته وی راکه د پیر بابا پنجا دا قسم نه دی یا مارې دا سپین جماعت ووایي نو جماعت خوال نه کوي نن قسم به د خدای په ذات د خدای په صفتونو خو قسم خورا کسې ښه کار نه دی چاوی که شراب کې چا بل څه واچول چې شراب ختم شي که نه یعنی پوپل دې پکې واچول دا واړه کبان یا دې مانګه پکې واچول او لمر ته دې کېښوده یا دې پور پاک کړ چې نشه ختم شوه نو بیا روا کېږي پاکم دی روام دی چې سرکت جوړه شي که چاوی پلیټین کې استنجا خانه کې کاغذ استعمال نه کی او به استعمال کی ټیک ته او په خود ټورو نه خره او به لوټا کاغذ دا ټیشو پیپر هغه کاغذ چې کم د استنجا لپاره جوړ دی دا بل کاغذ نه اخباری کاغذ یا د لیکلو کاغذ دا به نه استعمال چاہے یا فلم دی دی میسج اے کہ دا نبی کریم او دا صحابہ حالات بیان کرے دے خود تصویر پکی دا غیر نشتا دا فلم کا تلخدی کا نام دا خنر اسلام پاک طریقہ پڑا دے چکم دا اسلام اصول و قواعد دے من آروات تر خوبان اسلام تا خیر نرسی امسا چه خطیب زان سرونی سی نبی کریم امسا استعمال کرده دا واقع واقع که چه ممبر شریف نو چه ممبر جوڑ شو نبی امسا نده استعمال کرده ممبر و امسا دوالا یو زیکون ندی را گل ممبر بانده مناست دی ممبر کتل تا غٹه وی نچه پاسه ده بر تا غلاس که خواب یا سڑه لانده ولگر استدی شی تا غیبانده لاس کی ده او لخت هغه وخت کې استعمال کړی ده چې ممبر نو نه ممبر او مسوا دواړه په یو ځل نه دي راغلی یا امسا یا ممبر چاوي یو سړی موټر چلی او ګانې اوري او دې کښې ناڅاپه اکسیډنټ وکړه د ده د امرګ سنګه دی اکسیډنټ مر خو د شهادت دی خو دې په د ګناه په وخت کښې مړ دی نو خدای دې ورته عفو کړي د دې وجه نه سړی روان وي په موټر لارو کښې دې د هر وخت کلمه شهادت وی دا مرګ په خوله کښې دی دا غافلان هلته ټیپ ریکارډ هم لګولي او دې کښې ګړس مړ شي نو په اکسیډنټ چې مړ شي دې شهید دی خو دا ګانې نه دي ښه امید دی چې خدای ورسره احسان وکړي چاوی د جمعې او چهارشنبې پرس کور کې جارو ویل دا ښه نه دی دا د ښځو مسلې دی د کتابونو مسلې نه چاوی د مانځه نه پس بعضې خلک یو بل سره ستړي نه شي کوي دا نشته لاس ورکوي دا بدعت دی لاس ورکول نه دي راغلی چاویز صورت یاسین سر کی مبینو نے دی ہوا باہر مبین سارا درے کارا تویان کر سکتا نو سنت نہ دی عبادت نہ دی اور باقی سا عملی استاس وظیفہ یا غا پخے یا سا دم درود پخے نو آیا
હું સુનત તેને ગાને સુનત આવે અમલ તો હોય છે હુઝુર પકે સવાબ ભી લે ચાહ સવાબ નહીં વેલે દાગીને નહીં રાગરે નજાન હુકમને જમા ઉસ્તાકાર ન રે دا ثواب تعلق خدا آخرت سر دے دا غی خبر خو بغیر دا وحی دا خاون نبل چاہتا نرا دے چاہے باز امامان ان اللہ و ملائکت ہوئی دا ہر دعا نفس او قوم پدور دور شریف ہوئی دا ندر آگلے سنت ندی اگر دا سے اتفاقا چاہوئی نو خیر دے خدا سنت گنن او طریقہ لازم گنن او هر مانزه نفس وینا دا باز افغانیان کئی نا دا پا بدعاتو که داخل لی نا حضور پاک بیلی دی نا صحابو کرامو طریقه دا نا سلور وارو امامانو میلی دی لا دی شیخیان و صوفیانو دا خبری جوری کرد چاوی پاک زاری گیرو خرائی او اینکیو گوری او چیزو خو دیر خشتخکارا شم وی ده ده نا ایمان لارش نا ایمان تنزی گیر اخریل خکارا نده انو پا شکتو بان ایمان ده سدین نزی ده چا کمخلو خبر ده جمعه پا انتظار که چیزو که ناستی سلام پیا چاو چیزو که تلاوت که سلام با پینا چا یا منز کی مشغوله یا ده خطبه وقتی باقی چی سو کسی ناستی و راشی نو سلام با پیا چی اقام آخر چاوی آیتون یا حدیث لکلی پا کاغاز نو دا سوزول پا کار دی که پاو بو کی که دریاب در تنیز دی خود دریاب کی اغر دوا که دریاب نیز دی نی نو پا مخبرا کی خخ کا پا خواو کی که مخبرام در تنین بی ویسو دوا سوزول روانی بی زمان مذہب کی بلا سنا دنم دلان دیکھ دے درو اور مذہبونوں کی داد سو کوئی لکھ سات کی ندا زمان مذہب کی نہ دیکھ دے جلسے استراحت تاسو دخپل مذہب پابند ہو سے گئے کہنی ذہنی انتشار کی با مبتلا شا سو بیو کنر مولا با بل سوئی باجور مولا با بل سوئی دیر مولا با بل سوئی نو پلوی غم باخته شه نا چه زمون سه مذب ده او زمون پا وطن که پا تواتر را رسی دل ده دا علماء و دا پاکان و دا بادشان و دا قانون پا شکل اغین بار تموزه کنی خراب بشه دا قرآن شریف او قیرت ویلی کی گی زمون وطن که دیتا قیرت دا حفظ وی تا پا قیرت دوی پا مانزک نور بنه ده نو دا شان دا مذہب پا پابندو سے گدا چی سوک لا مذہب شی غاڑی ندا شیلر کی دا یارا دا چی سان دا کافر نش قادیانی نش زکر کلب دا یور سالو گوری کلب دا بل کتابو گوری کلب دا بلو گوری پا غم با ووڑی ندا خپل مذہب پابندو سے خو مذہب کیا قول و وینا چا غم معتبر ہے دا علماء نبا تپوس کرد چو سڑے دا ادرا پاسی کنا دا قضا منز دا قضا شی نار وقت کولش او خالص دری وقت دو وقتونو کی مکاوا چه نور را خیجی او یا نور پسر ادریگی او دا مازیگر منز دا نور دو بی دو وقت کی کولش ای باز زمان امامان دیر اگد منز کی پا جمع کی مکہ دا حادیثو کسیم راغلی دا غینا زیاد اگد کئی نو گلتی کئی او کپا حادیثو کسیم راغلی نو خیر دی او قوم تا نمگور مریضانی پا کی ضعیفانی پا کی دا سار وقتی دا شیخان دے تاکار طرف تا قام قام بانگوی بے بذکر شروع کی علک اولی سب بدرود شریف شروع کی او خلق دا خوب ننا پاسی یا جمل لا تلا وقتی یا زنانه وی یا مریضان وی یا ماشومان وی نو بی اغین دوست داره خدای ناراض والا خبره را
ذکر کئی پزورا او خلق تا تکلیف رسے دا خکار نا خلق تا با تکلیف نا کہ سڑے ذکر کئی درود شریف پینو کی نا بغیر لوٹ فکر ہو آئے گا لوٹ فکر والے استعمال ہے نو خلق بوئی جوڑے دا دیل ویس برگ دے او دا اسلام دا حکم دے حال دا چی دا دا ٹور و نزیاد خر دے او دا اسلام دا تعلیمات تنا نا دے خبر نو دا خلق دین بدنام آئے سوک با سبق وئی سوک با تیارے کی دے امتحان سوک بسی والے پلوٹ فکر بغیر دا پان نبل سوئے دا آرام وقت نو دا جاہلان دے دی خلق دا دین نا متنفرہ گئے بغیر لوٹ فکر ہوئے جماعت کی کینا ہر کو توالے تکلیف رسے چاہوی دا ایوب علیہ السلام بدن کی چنجیو دا خماتا نا دا معلوم ہو تکلیف پر آگلے ہو بیماری قرآن شریف کی دقو منا ذکر دی رب انی مسنی الدر وانتا رحم الراحمین خلائے ماتا تکلیف تے ہوتا دا رحم خاوند او مسن شیطان بنسب معذاب دا شیطان دلا سماتا تکلیف رسید دا قیویل دا چنجو منجو ذکر نا پا قرآن شریف کشتا نا پا حدیث کشتا دا چاکر سا بڑو زیادی کرد چاو زمان یا دوست لیوی چی کور کی منز نکی کور کی منز کی خودی دا جمع پری خودو او دا جمع تطلو پا وجہ گناہگار دا جمع واجب دا نو منزی خوشو خو گناہگار دا چی بغیر عذر دا جمع پری خودو نلس عذرو نا دی نو چاکا عذر نی او دا جمع پری خودو نو جمع پری خودو پا وندو چاوی کور تا ملمانا را شو گرد چیرلی و لالان کی داو خبر را گرد چیرلی و لالانو یو دا چی خپو کی ور تالان کی لکه بعضی قومونو کی دار واجه چی نانواتی بوزی گرد چیرلی او خپو کی ور تالان کی اگا مردار کی یو بادشاہ را روان دی یو لیڈر را روان دی او تا ور تا پسلک گردان لال کی دا مردار دی زکا پجان ورکول نزدیکت دا صرف خدای تا بکی بل چا تا بکی پال آلا چا تا نزدیکت بند نگڑا لال که اخرا پی حکوسا که ورد چی علال کی چی ما ماف کی یا ورد اخپو کی علال کی یه پی استقبال کی مخی تا پسڑک علال کی ندا مردار دی دا دا عبادت یا قسم دی نا عبادت بغیر دا خدای نا بل چا تا نشتی آواسی خلق ملمانو لانانا یا غفو جدا خبر چاوی او سنیر آن پاسی درد شکو چیز جو نبشویم جوڑے خو پا جامعی سلندوالی نو پا دا قسل نشتا پا شکو پا خوب لی دو که خوبی لی دلیم بی سب خوبی لی دلیم اور آپاس ہے جامو باندھے اس نخانی نے لدوالی ڈسچارج شیونی نو غسل پہ نشتا یہ سڑی دری سلور کالا من نہ کرے مدری سلور کالا نہیں آر یو من سر قضا روڑی دے یو من سر چنور راخی جی آن وقتی من بند دے چنور یو نیزنی موخی جی زمو وطن کے دو لس منٹ پنزل لس منٹ پورے کم از کم صبر پکار چھ دو لس نا پنزل لس منٹ تیرشی دن من را خطے دو بے کوئے مز چار دعا لکھلے خلے پاگلے پورے چاوی ذہن میں کمزور ہے نو بازی بیماری بھی آگے ہو علاج پکار او کل دا گناہون او دا سودا گانو وجہ ناغی کی استغفار پکار چی استغفار سب دیر ہوئی خدای پاکی ذہن قوی کہی دا غسل نفس بے سنت او دست سنت نرے او دست بے جد نشت غسل کی او دست بخپل را البتہ کی متیازی تی تیلی رست یا بات تیو تی بے خوبا خود او دست کہی خوک دنگا سیزونا نیو تی نا دا غسل نفس او دست نشتا
که سړی وی د مرګ وخت کې خو ایمان نه قبلېږي، خو که سړی انکار وکړ هم انکار یې نه دی قبول، سنکدن یې دی او چا ورته څه وویل کلمې وویل او د سر وپدو نه دی مسلمان دی، ځکه دې عجز پرکانه دی نو کافر به ورته نه وی. د دې وجې نه مړي ته به دا نه وی چې ووایه نه، هسې وایه ته ځان سره کلمه ووایه یا غوږ کې وایه، نه هغه چې هر که وایي که نه وایي خدا به ورته نه وی چې وایه. الصلات معراج المؤمنین داس حدیث نه دی، یا اطلب العلم ولو بسوین دا مقولی دی په چین کې علم، پس د حضور زمانه کې چین کې علم اوسو چې هغه وایي چین ته وي، نو دا د دې سکولیانو احادیث دی د رسول الله حدیث نه دی. چا وایي کومې خبرې دي چې امام کې هغه وي لمونځ ورپسې نه کېږي، دا خو ډېرې خبرې دي، خو په چا بدګماني مه کوه چې مسلمان یې لمونځ کوي لمونځ ورپسې کوه، کنې بیا به سودی شي. ښځه خاوند دواړه په یو ځای لمونځ کولی شي، خو چې لمونځ یې جدا جدا وي، یعنی یو یو لمونځ کوي بل بل لمونځ کوي، او که د جمعې لمونځ وي نو ښځه او سړی به یو ځای نه ودرېږي چې یو لمونځ ښځه به بیا وروسته ولاړې، او چې د چا جدا لکه نفل کوي دواړه جدا کوي خیر دی، نو په یو جان نماز دی ولاړ. په تیاره کې بربند لمونځ کولی شي؟ نه، که تیاره وي هم به په بربند لمونځ نه کېده، عورت په ټول فرض دي په خپله، که څوک دي ویني که نه ویني. د خلکو نه هم په ټول ځان فرض دی او په مانځه کې هم په ټول فرض دی. اوس که خلک نه وي لمونځ نه کوي او بربند سملې خیر دی، ځکه لمونځ خو نه کوي خو خلک دي نه ویني. ډېر علاقو کې بعضې خلک بربند سملې دا روږي په کې، نو جامې وباسي بالکل توخه بربند سپری استعمال څنګه دی روان دی، سودا مه کوه. د پیریانو تابع کول څنګه دی؟ دا ښه نه دي، دا عملیات شریعت نه خوښوي. چاوی دو جماعتونه زمو خوشا تا، یو که امام وای چې مړی وشي نو درې ورځې به مخبرې نه دی، او بل وایي نه که دلته ختم وکړې نو هم ټیک ده، نو د دې دویم خبره صحیح ده. ښه، مخبرې ته تلل په خلقو لازم او ما که څو خپلې لاړه په خپل شوق په محبت دعا ورته کوي ټیک ده، خو بعضې قومونو کې رواج دي چې درې ورځې به مړي له ځي مخبرې ته، نو دا بدعت دی ګناه ده، د ثواب په ځای ګناه وشو. ولی په خلقو دا ضروري کوې؟ ته زه ستا پلار مړ دی دعا ورته کوه، د کلي خلقو به اوس راځي هلته به دعا کوو، دعا خو د هر ځای نه رسي، نو دا په اسلام کې نشته. چاوی د دنیا نه مخکې سو مخکې خدای و، خدای د هر څه نه مخکې ده، خدای پاکو نور سوک نو بیا خدای عرش پیدا کړ، بیا ځمکه پیدا کړه، بیا اسمانونه پیدا کړه، بیا ځمکه کې ده اونې غنی او دریابونه پیدا کړه، انسان یې په آخر کې پیدا کړه. چې کور یې والا جوړ کړو نو خدای انسان پیدا کړه، دا اونې غنی زمونږ نه مخکې دي په پیدایش کې. چا وایي روح چرته ځي؟ نو قرآن شریف کې خدا وینا ده چې نیکانو روح علیین ته ځي او دا بدان او سجین ته ځي، خو کله ګرځي خپل یو بندیخانه ده بل د عزت ځای دی، نو د مجرمانو ارواح هغه بندیخانې ته ځي او د نیکانو هغه خپلې ځای ته ځي، خو بدن سره یې تعلق شته، لکه نور کوم ځای دی ځمکه سره یې تعلق شته، بجلی یا ریموټ کنټرول یا دا خبرونه چې اوس راځي بظاهره نه تار شته نه څه شته، خو بدن سره د روح تعلق شته.
چاوی او سړی مړ شوی دی. یوه ښځه پاتې ده، دوه زامن او درې لویانې. د ښځې اتمه حصه کېږي، هغې خپلې ښځې خپل زوی پسې دا خپله حصه لیکلې ده. ټیک ده، خپل زوی پسې لیکل څه بده خبره نه. بعضې خلک د عالمانو لاس کولی، نو د درو کسانو لاس کول روا دي، خو دې دې د چا نه تقاضا نه کوي. یو د عالم د دین، یو د مور پلار، یو د اسلام د بادشاہ. چې د اسلام بادشاہ وي او په عدالت فیصلې کوي د شرع مطابق، د هغه لاس کول روا دي. او د مور پلار، مور پلار چې دی هر څنګه وي، که نسواري دی که سګریټي دی که چرسي دی، خو ستا خو مور پلار دی. د پلار لاس کول، د مور لاس کول دار. او د عالم د دین، د دین د خاطره، خو دی به دا تقاضا نه کوي د خلقو نه چې خلک دې زما لاسونه ښکلوي. دا خو بیا تکبر دی، نو تکبر به نه کوي. درود شریف. الحمد لله رب چا د دعا د پاره لیکلي خدای پاک د هغې د دعاګانې که د شرع مطابق وي، نو خدای دې په خپل فضل و کرم پوره کړي. خدایه زموږ په حالت رحم وکړي، برحمتک یا ارحم.